بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې تاسو ته پته ده چې د امازون د طرف نه نوی اپډیټ راغلی و چې کم مرګري چې دی هغه امازون اکاونټ نوی جوړی نو هغه کې دا ریکوایرمنټ هغه کړو چې لکه تاسو به هغه کې د پاینیر سټیټمنټ چې دی هغه اپلوډ کوئ. اوس چې کم مرګري په پاکستان کې دي او هغه د امازون اکاونټ جوړی پاکستانی ډاکومېنټس باندې چارج میتھډ کې چې دی هغه کې به تاسو د پاینیر سټیټمنټ چې دی هغه اپلوډ کوئ او د هغه ډیټیل چې دی هغه به پکې ورکوئ. کله تاسو د امازون اکاونټ جوړوئ د هغې نه مخکې به تاسو اول د پاینیر اکاونټ چې دی جوړ کړئ. د پاینیر اکاونټ به تاسو پاکستانی ډاکومېنټس باندې جوړوئ او په هغې کې چې کم بینک ډیټیل میټیل چې دی هغه ورکوئ نو هغه باندې تاسو د پاکستانی بینک سټیټمنټ وغیره هغه ډیټیل میټیل به پکې ورکړئ او هغه بینک ډیټیل میټیل هغه به تاسو د پاینیر سره لینک کړئ چې کله تاسو د پاینیر نه پیمنټ وباسئ نو هغه چې د تاسو پاکستانی چې کم لوکل بینک ته چې هغې ته تاسو پیمنټ چې دی هغه ټرانسفر کیږي. اول به تاسو د پاینیر اکاونټ جوړ کړئ د هغې نه بعد چې دی تاسو بیا خپل د امازون اکاونټ چې دی هغه جوړولی شئ. سټیټمنټ غواړي تاسو نه په دوو ځایونو کې یو خو تاسو چې کله د امازون اکاونټ جوړوئ د ویریفیکیشن دپاره ستاسو نه سټیټمنټ غواړي او ورسره د هغې سره چې دی نو ستاسو نه اے ټي ایم کارډ چې دی هغه غواړي. نو دغه اے ټي ایم کارډ دغه سټیټمنټ دا خو تاسو د خپل پاکستان یا الایډ یا چې کوم بل بینک دی لوکل بینک دغه ډیټیل میټیل چې دی تاسو ورکولی شئ. مخکې چې کله پروسس شروع شي بیا په هغه کې ستاسو نه مخکې غواړي چارج میتھډ کې چې دی هغې کې به تاسو بیا ورکوئ د پاینیر چې کوم سټیټمنټ دی په پاینیر کې د امازون دپاره خپل سټیټمنټ چې دی هغه میلاویږي او د امازون دپاره خپل سټیټمنټ په هغې نه تاسو ډاونلوډ کړئ او چارج میتھډ کې تاسو د پاینیر هغه سټیټمنټ چې دی هغه په هغې کې ورکړئ. د هغې نه بعد چې دی بیا د ویډرا دپاره هم چې دی تاسو خپل د پاینیر دغه اکاونټ چې دی هغه دا د امازون سره لینک کړئ چې کله تاسو ته د امازون د طرف نه کوم پیمنټ راځي چې هغه ستاسو پاینیر ته راځي او اولریډي به تاسو د پاینیر سره خپل پاکستانی بینک چې دی هغه اډ کړئ د پاینیر نه بیا تاسو خپل پاکستانی اکاونټ ته چې دی نو هغه خپل پیمنټ چې دی هغه اړولی شئ. اوس که کم مرګري په سعودي عربیه کې یا په بل کنټري کې وي او دوی پاکستانی ډاکومېنټس باندې چې دی هغه اکاونټ جوړوي نو په دغه ټایم کې دوی ته بیا د پاینیر اکاونټ چې دی هغه ضرورت نشته. په چارج میتھډ کې تاسو بیا چې کوم کنټري کې د هغې کنټري بینک سټیټمنټ بینک ډیټیل میټیل هغه چې دی هغه تاسو بیا ورکولی شئ. اوس اگزامپل یو کس هغه په سعودي عرب کې دی او د پاکستانی ډاکومېنټس باندې چې دی اکاونټ جوړی ویریفیکیشن دپاره به د سټیټمنټ اے ټي ایم کارډ دا ډیټیل میټیل چې دا د پاکستانی بینک چې دی دا ورکوي. خو چې کوم چارج میتھډ دی په هغه ټایم کې د خپل د سعودي عربیا الراجي یا الاهلي نور چې کوم اکاونټونه دي د هغې سټیټمنټ او د هغې ډیټیل میټیل چې دی هغه ورکولی شي او د هغې نه بعد د ویډرا دپاره هم د خپل د سعودي عربیا لوکل بینک چې کوم وي هغه الاهلي وي یا الراجي وي نو هغه د ویډرا دپاره دی هم هغه اکاونټ چې دی نو هغه استعمالولی شي. اوس که یو سړی وایي چې نه زه د سعودي عربیا لوکل بینک چې دی هغه د ویډرا دپاره نه استعمالوم نو دی بیا پاینیر چې دی هغه هم استعمالولی شي. خو چې کم مرګري پاکستان کې وي او پاکستانی ډاکومېنټس باندې چې دی اکاونټ جوړئ د هغوی دپاره په کار دی چې تاسو اول پاینیر اکاونټ جوړ کړئ نو د چارج میتھډ کې چې دی تاسو به د پاینیر اکاونټ چې ډیټیل سټیټمنټ دا وغیره چې دی دا به ورکوئ. خو کم مرګري په سعودي عربیه کې دی یا په یو کې دی یا په نور کنټري کې او د هغې کنټري لوکل اکاونټ چې دی هغه ستاسو سره اویلیبل وي نو د هغې کنټري سټیټمنټ او د هغې کنټري چارج میتھډ کې د هغې کنټري ډیټیل میټیل چې دی هغه تاسو ورکولی شئ. هغې کې تاسو ته چې دی بیا پاینیر ته چې دی بیا ضرورت نشته. خو چې کم ټایم کې ستاسو اکاونټ جوړیږي او تاسو کم ټایم کې اے ټي ایم کارډ ورکوئ او سټیټمنټ چې دی اپلوډ کوئ نو که مونږ په دغه کې ځای کې وګورو زیاتر چې دی نو ویریفیکیشن په دغه ځای کې اکثر چې دی نه کیږي. هغې وجه دا ده زیاتر پاکستانی اکاونټونه چې کوم سټیټمنټ وي سټوډنټ چې دی هغه اپلوډ کوي نو په هغې باندې یو کوډ چې دی هغه راځي په دې سټیټمنټ باندې خپل کوډ راځي نو د کم مرګرو چې په سټیټمنټ باندې کوډ وي نو هم دغه چې دی ویریفیکیشن چې دی بیا نه کمپلیټ کیږي. تاسو کله د خپل اکاونټ نه چې دی سټیټمنټ واخلئ که هغه الایډ وي یا ایچ بي ایل وي چې هر یو اکاونټ چې وي
هغې نه چې کله تاسو سټیټمنټ والئ نو په هغې چې کم کوډ لګېدلی یا کم پاسورډ په دې سټیټمنټ باندې نو هغه به ترې اول ریمو کوئ هغه به تاسو اول ریمو کوي او د هغې نه بعد به چې دی بیا تاسو ترې خپل سټیټمنټ چې دی هغه امازون ته اپلوډ کوئ نو انشاءالله نو دغه طریقه کار دی دغه نوی اپډیټ چې پکې دا راغلی چې یاره تاسو به د فاینر چې دی هغه اکاونټ چې دی سټیټمنټ اپلوډ کوئ نو امید دی چې په دې باندې به چې دی تاسو پوه شوئ او ټرای وکړئ خپل اکاونټ جوړ کړئ او خپل بزنس چې دی نو هغه د نن نه سټارټ کړئ شکریه